ماه ما خبرونو سرټکی دا ملګرو ملتونو لخوا د اسلامي امارت د دوو چارواکو د سفر بندیز. د فرانسې خبری آژانس راپور ورکړی چې د 15 لوړ پوړو اسلامي چارواکو څخه یې پر دوو د سفر بندیز شوی دی. د اوسلو کلنۍ غونډه افغانستان یو له مهمو محورونو څخه. د اوسلو سرمشریزه پرون پیل شوه او افغانستان په دوه ورځني سرمشریزه کې د بحث یوه موضوع ده. په دوحه کې د سهیل شاهین او د اروپایي ټولنې له سفیرانو سره لیدنه. په دوحه کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر ویلي چې په دې لیدنه کې د بندیزونو د لرې کولو په اړه خبرې وشوې. سلامونه، زه لیما سپیڅلی یم. د هم بشپړ خبرونه. ملګرو ملتونو د اسلامي امارت د دوو چارواکو د سفر معافیت لغوه کړ. د فرانسې خبری آژانس راپور ورکړی د اسلامي امارت د 14 نورو چارواکو د سفر معافیت د نورو دوو میاشتو لپاره وغځول شو. د سفر معافیت د اسلامي امارت 15 چارواکو ته اجازه ورکړې وه چې د خبرو لپاره بهر ته سفر وکړي، خو دغه موده پرون پای ته ورسېده. اسلامي امارت تر اوسه په دې اړه کوم غبرګون نه دی ښودلی. په افغانستان کې د ښځو پر وړاندې د محدودیتونو په غبرګون کې ملګرو ملتونو د اسلامي امارت د دوو چارواکو د سفرونو بندیز وکړ، چې په هغو کې د لوړو زده کړو سرپرست وزیر عبدالباقي حقانی او د پوهنې وزارت مرستیال سید احمد شهید خیل شامل دي. د سفر معافیت د اسلامي امارت 15 چارواکو ته د خبرو لپاره بهر ته د سفر اجازه ورکړې وه، خو دغه موده پرون پای ته ورسېده. تعلیم په څانګه کې تعلیم د انجونو کې دوی ونیسو که لس میاستو کې یوه زمینه ورته مساعده کړي او دا کسانو ته امتیاز ورنه کړي، دا به ډېره ښه وي. او داسې نور چارواکي ته باندې هم که هغه څه د خپل هېواد ته کار نه کوي، خپله دنده کې اوسه، پاتې کې په دوی باندې نور تعزیدات او قدرت ورسي. په دې باندې ملت د افغانستان خوشحالېږي، نړیوال حقوقي سازمانونه او بشري سازمانونه هم خوشحالېږي. فلهذا ای تحریم بالای دوتن آنقدر تاثیر بالای اوضای کنونی و عمومی نداره. در کل اجازه دادن به این بزرگاه یک قدم مثبت است، ولی این باید در نظر داشت که این معافیت معافیت عمومی و دائمی نیست. د فرانسې خبری آژانس په وینا په همدې حال کې د اسلامي امارت د 14 نورو چارواکو لپاره د سفر معافیت د دوو میاشتو لپاره غځول شوی دی. اسلامي امارت تر اوسه په دې اړه غبرګون نه دی ښودلی. همدارنګه د راپور پر بنسټ د اسلامي امارت د 14 نورو چارواکو معافیت به په اتومات ډول په درېیمه میاشت کې وغځول شي، پرته له دې چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غړي مخالفت وکړي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقل یو شمیر هغو شخصیتونو سره چې په دې وروستیو کې هیواد ته راستانه شوي دي وویل چې اسلامي امارت ژمن دی چې د پخوانیو دولتي چارواکو او سیاستوالو امنیت وساتي چې هیواد ته راستانه شوي دي. ښاغلی متقل ټینګار وکړ چې افغانستان د ټولو وګړو ګډ کور دی او هیله یې څرګنده کړه چې ټول هغه کسان چې له افغانستانه وتلي دي بیرته هیواد ته راستانه شي. افغانستان ته د پخوانیو حکومتي چارواکو او سیاسي شخصیتونو پر راتګ د اسلامي امارت ټینګار. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی له نویو راستنه شویو سیاستوالو سره په لیدنه کې وویل چې د ټولو هیوادوالو د امنیت تامینولو ته ژمن دي. ښاغلی متقی ټینګار وکړ چې افغانستان د ټولو وګړو ګډ کور دی او د باور فضا په رامنځته کېدو سره هیله لري چې ټول افغانان بیرته هیواد ته راستانه شي. هر وار موږ له جناب امیرالمؤمنین صاحب سره لیدلی دي، خیرخوا صاحب هم شاهد ده چې هغه په دې خبره ډېر ټینګار کوي چې په کومو خبرو وعده کړې دي هغه پوره کړي. حتی موږ ته دا ویل وایي چې څوک سي هیواد ته راځي او تاسې هغوی ته زمینه مساعدوي، د خدای خاطر وکړي، اول امنیت ته ښه توجه وکړي چې سبا وعده خلافي رانیسي، سبا یو مسلمان نه حق آزار نیسي،
دا خبره په ډېر ټینګار سره کوي سد زمینه مسائل سي چې لسکا روان سي چې اقتصاد مې قوي کی قوي سي نور موږ استاد وطن هم د ځوانانو ډک دي هم په معجونو ډک دي هم د کار په خلکو باندې ډک دي هم الحمدلله داسې وطن دي چې بلا تشبیه و ډېر وطنو ته جنت غوندې معلومیږي د اسلامي امارت چارواکي وایي اوس د دې وخت را رسېدلی چې ټول افغانان ولس د هیواد په پرمختګ کې ونډه واخلي الله تعالی دې زموږ تاسې تور سري او ماشومان نور دې ته نه مجبور کوي چې هغه په پردیو هیوادو کې سوالونه کوي او یا لوڅې پښې ګرځي او یا یې عزت او قدر نه وي الله تعالی دې ټول افغانان په خپل هیواد کې آباد کړي بیا هم ښه راغلاست درته وایو او امید لرو چې تاسې په توسط باندې به پاتې مسافر هم خپل هیواد ته راستانه شي په همدې حال کې یو شمیر نور بیا پر سرپرست حکومت غږ کوي چې هغه سیاستوال محاکمه کړي چې په تیر حکومت کې د خلکو له برخلیک سره لوبې کړې او په جنایي جرمونو او پراخ فساد کې لاس لري اشخاص و سیاستمدارهایی که دیروز در سرنوشت مردم بازی کردن و دستشان به فساد آلوده است و مرتکب جرم و جرایم شدن باید اینا محکمه شوند و اگر نه محکمه نشان می شود یک درد سر بسیار کلان هم برای ملت افغانستان شود هم برای طالب ها شود و هم برای حکومت آینده افغانستان شود برخی دیگه که امروز وارد افغانستان شدند و در نظام جمهوریت بودند بقیده ما اینها امونهایی هستند که در 20 سال گذشته افغانستان مردم افغانستان گروگان گرفته بودند و اینا ارزش‌های جمهوریت زیر پا کردند فساد کردند و متاسفانه افغانستان به طرف سقوط بردند په همدې حال کې د هیواد له شخصیتونو سره د تماس د کمیسون له هڅو وروسته تېرو اونۍ د تېر حکومت یو شمیر سیاسي څېرې او چارواکي هیواد ته راستانه شول د اسلو کلنۍ غونډه په شخړو کې د منځګړیتوب او د سولې پر پروسې په پام کې نیول کېږي او په افغانستان کې پرمختګونه یې له مهمو موضوعاتو څخه دي د کابل په استازیتوب هیڅوک هم په دې غونډه کې شتون نه لري او اسلامي عمارت په ګډون هم څوک خبر نه دي خو یو شمیر کارپوهان بیا د افغانستان د ستونزو په حل کې د دا ډول غونډو جوړول ډیر اغیزمن نه بولي د اسلو کلنۍ غونډه د شخړو په منځګړیتوب او د سولې پروسې تمرکز کوي د ناروې د بهرنیو چارو وزیر به دوه ورځې د غونډې کوربه وي په افغانستان کې د پرمختګونو کتنه د دې غونډې یوه مهمه موضوع ده اسلامي عمارت ته بلنه نه ده ورکړل شوې خو د دوو ښځو په ګډون به 15 سیاستوال ګډون وکړي که څه هم اسلامي عمارت تر دې مخکې د افغانستان په اړه غونډې ته خوشبینه و خو د غونډې په اړه یې څه نه دي ویلي در موردی که چه تفسیرها داشته باشیم بعد از یکی نتایجش معلوم میشه باید شاید تفسیرها داشته باشیم د ناروې د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې په دې غونډه کې به شاوخوا سل منځګړي د حکومت تصمیم نیونکي کارپوهان او د سولې د پروسې فعالین ګډون وکړي څو د شخړې د هواري په برخه کې خپلې تجربې شریکې کړي نشست اسلو وهم نمیتواند روی مسایل افغانستان تاثیرات چندانی داشته باشد و این که چرا نمایندگان امارت دعوت نشده است نشانگر است که برگزار کنندگان این نشست علاقمندی تعامل با امارت اسلامی را کمتر خواهند داشت دا غونډه په داسې حال کې کیږي چې څو میاشتې وړاندې په اسلو کې د افغانستان په اړه د یوې غونډې کوربه و چې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر هم پکې ګډون کړی و خو کارپوهان د افغانستان د ستونزو په هواري کې د دا ډول غونډو جوړول ګټور نه بولي نشست اسلو یک نشست حکومت نارویز با انجیو ها و ای نوع نشست ها به حالت افغانستان تاثیری نداره و قطعنامه که از او صادر میشه به ارگ و به قندهار کدام تنینی نمیندازه یو شمیر کارپوهان په دې باور ده چې دغه غونډه د اسلامي عمارت لپاره یو ښه پیغام لري د اسلامي امارت مسؤلینو د اسلامي امارت د مشر ملا هیبت الله اخندزاده په مشرۍ له ملي سوداګرو صنعتکارانو او پانګوالو سره د لیدنې خبر ورکړی دی دوی وایي د اسلامي امارت رهبر د هیواد په ټولو پانګوالو صنعتکارانو او سوداګرو غږ کړی چې د هیواد د اقتصاد د پرمختګ لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي د اسلامي امارت ستر رهبر خپلو ټولو پانګوالو او سوداګرو ته ډاډ ورکوي چې د دوی ملاتړ ته به دوام ورکړي
د اسلامي امارات رهبری پلاوی د لومړي ځل لپاره له یو شمیر سوداګرو سره وکتل. ملا هیبت الله اخوندزاده له سوداګرو، صنعتکارانو او ملي پانګوالو سره وکتل او له هغوی وغوښتل چې د هېواد د اقتصادي ودې او پرمختګ په برخه کې کوټلي ګامونه پورته کړي. په دې کتنه کې د افغانستان د اسلامي امارات رهبری پلاوی د هېواد ټولو پانګوالو، سوداګرو او صنعتکارانو ته ډاډ ورکړ چې د دوی ملاتړ کوي او هر ډول همکاري ته چمتو دي. په همدې حال کې یو شمیر کارپوهان په دې باور دي چې له سوداګرو او پانګوالو سره د اسلامي امارات د رهبرۍ ناسته به د هېواد د اقتصاد په وده کې ګټور تمام شي. آنها را تشویق کردند که سرمایه گذاری کنند که حمایت امارات اسلامی را دارند در زمینه فراهم ساختن امنیت و همچنان دیگر عرصه‌هایی که از سوی حکومت نیاز باشه، سهولیت باشه، امارات اسلامی متحد است که با آنها همکاری داشته باشند. خو یو شمیر اقتصاد پوهان کورنۍ ملاتړ کافی نه بولي او وایي چې د سوداګرۍ د ودې لپاره باید له بهرنیو هیوادونو سره پانګونه وشي. عامل داخلي بدون عامل خارجي، بدون مساعد شدن شرایط خارجي نمیشه که او کار را انجام بده. موضوع دارم که علاوه از اینکه یک اطمینان داده شده برای تجارت و سرمایه دار و صاحبان سرمایه و صنعت در افغانستان به خاطر پشتیبانی حاکمیت در افغانستان تلاش شد بیره که از طریق تعاملات سیاسی در جهان و منطقه راه را بر بازارهای تهیه و فروش کالای ما باز کنند. هر قدر بیشتر که سران امارات اسلامی افغانستان از سکتور خصوصی حمایت بکنند، به مو پیمانه ما شاید سرمایه گذاری های بیشتر در افغانستان خواهد بودیم که سرمایه گذاری های بیشتر باعث کاهش فقر و بیکاری در افغانستان خواهد شد. د اسلامي امارات تر واک ته رسیدو وروسته افغانستان له اقتصادي ننګونو سره مخ دی. یو شمیر کارپوهان وایي چې د اوسنۍ ننګونې یو لامل د امریکا له لورې د هېواد د شتمنیو کنګل کېدل او د بندیزونو لګول دي. په قطر کې د اسلامي امارات د سیاسي دفتر مشر سهیل شاهین په افغانستان کې د اروپایي ټولنې له سفیرانو سره وکتل. ښاغلی شاهین په خپل ټویټر لیکلی چې د افغانستان وضعیت د بندیزونو لرې کول او د تعلیم د خبرو تمرکز هم په همدغه غونډه کې و. په دوحه کې د اروپایي اتحادیې سفیرانو او سهیل شاهین لیدنه. د اسلامي امارات د سیاسي دفتر رئیس په یو ټویټ کې ویلي دي چې د افغانستان په اړه په دې لیدنه کې خبرې وشوې. نن مې په دوحه کې د اروپایي ټولنې له سفیرانو سره وکتل او د هېواد پر وضعیت مې د پوهنې، پراختیایي پروژو، پانګونې، د بېوزلۍ د کمولو، د بندیزونو د لرې کولو او نورو مسایلو په اړه خبرې وکړې. په ورته وخت کې په افغانستان کې د اروپایي ټولنې سفیر په دوحه کې د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې د سفیرانو د غونډې په اړه پر ټویټر لیکلی: په افغانستان کې د نجونو د زده کړې په اړه زموږ اندېښنه. په لویدیز دوحه کې د کابل سفیرانو د ملګرو ملتونو د ماشومانو له بچي صندوق او د ملګرو ملتونو له تعلیمي، علمي او فرهنګي سازمان سره خبرې اترې وکړې. زنان افغانستان به عنوان بشر، به عنوان مسلمان و به عنوان یک افغان از ابتدایی ترین حقوقشان هنوز هم محروم هستند و به شدت رنج میبرند از یک آینده کاملا مبهم. امیدوار هستیم که جامعه جهانی به جای ابراز نگرانی ها از گام ها و فشارهای حد اکثر مبنی بر تامین حقوق زنان افغانستان، دفاع از حقوق زنان افغانستان بر گروه حاکم استفاده بکنه. خود بشری حقونو د سار سازمان په دې غونډه کې د ښځو د کموالي له امله نیوکه کړې ده. خزی چیرته دی؟ حیدر بار د بشری حقونو د څار مرستیاله ده. هغه په دې غونډه کې نیوکه کوي. آیا څوک کولی شي چې په دوحه کې د کابل له سفیرانو څخه پوښتنه وکړي چې جنسیتي تبعیض یې ولې کړی؟ زه له سفیرانو یونسف او یونسکو څخه پوښتنه کوم چې په دې انځور کې ښځې چیرته دي، ښځې ولې نشته؟ اسلامي امارات هم داراز وایي چې دا غونډه د اسلامي امارات او د نړۍ د هېوادونو ترمنځ د تعامل د رامنځته کولو په موخه ترسره کیږي. د ادارهای مسؤولین امارات اسلامي در عرصههای مختلف با ډیپلوماتهای بیرونی انجام میشوند و توقع مردم افغانستان، توقع امارات اسلامي ای هست که باید با افغانها تعاملات علنی و رسمی و معنادار آغاز شود تا امارات اسلامی بتواند که در استیج جهانی و بین المللی از من حیث یک حکومت و نظام مسئول در مورد چالش هایی که جامعه بین المللی و یا هم
کشورها میبینند و انگشت برشان میگیرند گفتگو شود. په همدې حال کې په افغانستان کې د اروپای ټولنې سفیر وان برنټ هم د افغانستان لپاره د امریکا له ځانګړي استازي رینا امیری سره په افغانستان کې د کثرت ګرایي د اړتیا پر اړه وکتل. ملګری ملتونه وایي په افغانستان کې تر 20 میلیونه ډیر خلک بشري مرستو ته اړتیا لري چې په کال کې 33% زیاتوالی ښیي. د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ دفتر هم په خپل کلني راپور کې په هیواد کې د ښځو پر وضعیت اندېښنه ښودلې ده. اسلامي امارات په داسې حال کې وایي چې د هیواد د اقتصادي بحران د هواري لپاره یې ګڼ پلانونه لري او ګڼې اقتصادي پروژې یې پیل کړې دي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د مرستو د همغږۍ دفتر کلنی راپور د افغانستان د اقتصادي وضعیت په اړه اندېښمنې ادارې په یو راپور کې ویلي چې سږ کال به 24.4 میلیونه خلک مالی مرستو ته اړتیا ولري. د راپور له مخې دغه قضیه په یوه کال کې 33% زیاتوالی ښیي. او چا هم په یوه برخه کې وویل چې افغانستان به سږ کال د ښځو لپاره تر ټولو بد هیواد وي. به خاطر رفع از این مشکلات گروه طالبان دو راه دارن. اولی که خودشان دست به کار شوند که بعید است چون تا به امروز نتانستن کاری بکنن. رای حل دومی که مطرح میشه و میتونن کارساز باشه یه است که اینا دست به دامن جامعه جهانی بزنند و جامعه جهانی مثل گذشته افغانستان را کمک بکنند. په همدې حال کې کارپوهان له دې وضعیت څخه د وتلو لپاره د نړیوالې ټولنې همکاری اړینه بولی و کمک های بشر دوستانه هم مسئولیت اقتصادی خود نداره، فقط میتونه در کوتاه مدت شکم گرسنه مردم سیر بسازه، اما در دراز مدت ای باعث ازی میشه که مشکلات اقتصادی دیگی را به میان بیاره، از جمله زمینگیر شدن سکتور خصوصی افغانستان. بنان من فکر میکنم که مشکلات اقتصادی ما گری خورده با مشکلات سیاسی. تا زمانی که مشکلات سیاسی ما با دنیا حل نشه بدون شک که ما نمیتونیم مشکلات اقتصادی خود در کوتاه مدت حل بکنیم. خو اسلامی امارات لوسنی وضعیت خود وتلو او د فقر د مخنیوي لپاره به په ټول هیواد کې اقتصادي پروژې پیل کړي. ټولنی امارات اسلامی هم شب و روز تلاش میورزند تا از با استفاده از منابع داخلی خود به همچنان تلاش ها در مورد ای که وضعیت اقتصادی کشور بهبود پیدا کنه، در مورد افتتاح پروژه ها و همچنان افتتاح شرکت ها که شما در جریان هستیم که روزی قبل یک شرکت محدود المسئولیت به نام افغان اینوست افتتاح شد که 250 میلیون دلار در مرحله اول دو به خرج میشه. د جمهوریت لړنګېدو او په هیواد کې د اسلامي امارت له رامنځته کېدو وروسته په افغانستان کې فقر او اقتصادي ستونزو په سلګونه خلک اغیزمن کړي دي. د امریکا مرکزی قومندانۍ ویلي هغه پوځي الوتکې چې د تېر افغان حکومت د سقوط پر مهال تاجکستان ته لیږدول شوې وې هیڅکله به هم اسلامي امارت ته ورنه کړل شي. د اصلاح د امریکا د مرکزی قومندانۍ قومندان جنرال ایریک کوریلا ویلي دوی پلان لري چې دغه الوتکې تاجکستان ته وسپاري، خو اسلامي امارت وایي هڅه کوي چې دغه مسایل له ډیپلوماټیکو لارو حل کړي. د افغانستان پوځي الوتکې او چورلکې به تاجکستان ته وسپارل شي. د امریکا د مرکزی قومندانۍ قومندان د تاجکستان له ولسمشر سره په لیدنه کې ویلي چې دوی پلان لري هغه افغان چورلکې چې د پخواني حکومت د نسکورېدو پر مهال تاجکستان ته سپارل شوې وي دوشنبې ته ورکړل شي. د امریکا پوځي چارواکي تاجکستان ته د خپل سفر په ترڅ کې ویلي چې دغه الوتکې به په هیڅ صورت افغانستان ته ونه سپارل شي. زه دلته د دې لپاره راغلی یم چې د تاجکستان خپلواکۍ، حاکمیت او د ځمکنۍ بشپړتیا ته خپلې ژمنې بیا تکرار کړم. د تاجکستان قوي پولې د منځنۍ آسیا د ټولې سیمې د امنیت لپاره حیاتي دي. خو اسلامي امارات وایي هڅه کوي چې دا مسله په ډیپلوماټیکه توګه حل کړي. اول خو ما در این مورد از وزارت امور خارجه معلومات خواستیم تا هنوز نرسیده و در کل مسئولین امارت اسلامی از مجراهای دیپلماتیک در تماس هستند با تمام جناها که مسائل از مجراهای گفتگو حل شود. کارپوهان تاجکستان ته سپارل شوی الوتکې او چورلکې په افغانستان پورې اړه لري او د امریکا لخوا دریم هیواد ته د هغې سپارل د ټولو نړیوالو قوانینو خلاف ګڼي.
اعطا و سپاریدن این چغوال ها را به دولت دیگری چی تاجکستان و یا دولت دیگر نداشته و ندارد، ولی به عنوان از اینکه دولت فعلی یا دولت کنونی یا رژیم کنونی مشروعیت ملی و بین المللی خود را هنوز هم کسب ننموده، میتونند به عنوان امانت به دولت دیگر بسپارند. ایالات متحده آمریکا هیچ حق و یا صلاحیت قانونی ندارد تا چرخبالای متذکره را به کشور سوم واگذار کنند. اگر چنین عمل صورت بگیرند خلاف موادات قوانین بین المللی خواهد بود و بالای روند وظایف نیروهای قوای هوایی تاثیرات منفی به جا خواهد گذاشت. د امریکا متحده ایالاتونو د افغانستان ځینې الوتکې اوکراین ته د ترمیم لپاره ورکړې دي. له هېواده بهر هم دا چې د روسیې لخوا د اوکراین په ختیځ کې د ستراتیژیک ښار اشغال د امریکا د سمندري ځواکونو او د انقلابي ګارد ترمنځ تاوتریخوالی او اسرائیل هڅه کوي چې د ایران پر ضد ائتلاف جوړ کړي. د دې خبرونو جزئیات هم په دې انځوریزه کڅوړه کې تاسو ته وړاندې کیږي. د اوکراین په ختیځ کې د لوهانسک سیمې والي وایي روسیې ځواکونو د سوینر دونیسک ستراتیژیک ښار تقریبا نیولی او اوکراینی ځواکونه یوازې یوه فابریکه لري. په دې وروستیو اونیو کې د سویور دونیسک صنعتي ښار د سختو جګړو سره د روسیې د بریدونو اصلي مرکز و. د لوهانسک سیمې والي ویلي اوکراینی ځواکونو د آزود کیمیاوي فابریکې پوستې نیولې چې سلګونه ولسي وګړي هم پکې پناه اخیستې ده. د سویور دونیسک په ولو سره د لوهانسک نږدې ټوله سیمه د روسیې په لاس کې وه. په نښته کې دواړو لورو ته درنه مرګ ژوبله اوښتې ده. په ورته وخت کې د روسیې حکومت خبرداری ورکړی چې د جګړې په جریان کې نیول شوي امریکایي رضاکاران به د جنګي بندیانو په توګه نه بلکې د اجیرانو په توګه چلند وکړي. د اوکراین د جګړې له پیل سره د بیلابیلو هیوادونو نامعلوم شمیر وګړي اوکراین ته تللي چې د روسانو پر ضد له اوکراینی ځواکونو سره مرسته وکړي. د امریکا سمندري ځواکونه وایي د هرمز تنګي کې له انقلابي ګردانو سره سخت نښته شوې ده. د امریکا د سمندري ځواکونو پنځم بیړۍ اعلان وکړ چې د انقلابي ګارد درې سرعته بیړۍ پرون د فارس خلیج په اوبو کې د امریکا دوو کښتیو ته په یو ناامن او غیر مسلکي عمل کې ورنږدې شوې. د امریکا د سمندري ځواکونو د پنځمې بیړۍ څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلی دي چې نښتې شاوخوا یو ساعت دوام وکړ چې وروسته د اسلامي انقلاب ګارد کښتیو سیمه ووتل. د متحده ایالاتو سمندري ځواکونو د انتقالي ګارد دا اقدام د نړیوال مسلکي معیارونو یا خوندي سمندري چلند څخه سرغړونه وبلله، کوم چې ممکن د غلطې محاسبې او ټکرونو خطر زیات کړی. بیان زیاتوي چې امریکا ځواکونو به د سیمې د سمندري امنیت د یقیني کولو لپاره د نړیوالو قوانینو او مقرراتو سره سم په پوره بیدارۍ سره خپلو عملیاتو ته دوام ورکوي. د امریکا د بهرنیو چارو پخوانی وزیر مایک پامپیو په خپل تازه څرګندونو کې د ایران لخوا د هرمز تنګي تړلو د احتمال راپور ورکړی دی. د اسرائیلو د دفاع وزیر بنی ګانتس ویلي هېواد د ایران پر ضد د امریکا په ملاتړ د منځني ختیځ هوایي دفاعي ائتلاف جوړوي. د اسرائیلو د دفاع وزیر وویل د منځني ختیځ د هوایي دفاعي ائتلاف پلان لا دمخه د ایران د بریدونو مخه نیولې او ښایي دا توان د جولای په میاشت کې منځني ختیځ ته د امریکا د ولسمشرانو جو بایډن د سفر پر مهال پیاوړی شي. متحده ایالات د اسرائیلو عربي نړۍ ته نږدې د اړیکو غوښتونکي دي، خو سعودي عربستان چې له خپلو خلیجی ګاونډیو سره د اسرائیلو د نږدېوالي ملاتړ کوي ویلي چې له اسرائیلو سره د اړیکو عادي کول به یو خپلواک فلسطیني دولت ته اړتیا ولري چې بیت المقدس پلازمینه وي. خو ایران وایي په فارس خلیج کې د اسرائیلو او ځینو عربي هیوادونو ګډ پوځي فعالیت د ناامنۍ امیدۍ څخه بهر دی. په ورته وخت کې د اروپایي ټولنې د بهرنیو اړیکو شورا د خلیج د همکارۍ له شورا سره د ستراتیژیکو همکاریو سند تصویب کړ. د اروپایي ټولنې د بهرنیو اړیکو شورا ایران په سیمه کې د بې ثباتۍ یوه مهمه سرچینه بللې ده. د ورزش په ډګر کې هم دا چې په کابل کې د سوکوهنی سیالیو څخه په پکتیا کې د فوټبال سیالیو پورې او د غزنی د بدن د ښکلا انتخابي سیالۍ په اړه هم په زړه پورې خبرونه لرو.
په کابل کې د 14 زرغون جام په نوم د سکوهن سیالۍ پیل شوې. دغه سیالۍ په پلازمینه کې د 2 کلونو په کچه د 14 ورزشي کلپونو د 190 ورزشکارانو په ګډون د 2 ورځې لپاره په لاره اچول شوې وې. د دې سیالیو تنظیمونکي وایي د دغه سیالیو له پیلولو یې موخه د هیواد د ځوانانو د سکوهنې ملي لوبډلې ته د غوره څیرو پیژندل دي. د پکتیا پرمختګ کپ فوټبال سیالۍ د محمود غلیم لوبډلې په بریا سره پای ته ورسېدی. دغه سیالۍ چې وونې وړاندې د دغه ولایت د بدني روزنې او ورزش په لوبغالي کې د 12 لوبډلو په ګډون پیل شوې وې. د فوټبال د سیالۍ په اتلولۍ سره پای ته ورسېدی. د دې سیالیو په پایلوبه کې د عیساخېلو او محمود غالیو 2 لوبډلو سیالۍ وکړه او په پای کې د محمود غله د فوټبال ټیم وتوانې چې 2-1 په توپیر د عیساخېلو د فوټبال ټیم ته ماتې ورکړي او اتل ولی جام خپل کړی. علی بیات په غزنی کې د بدن د ښکلا د ټاکنیزو سیالیو اتل شو. دغه سیالۍ د دغه ولایت د ورزشي کلب په لوبغالي کې له 2 کلبونو څخه د 2 تنو ورزشکارانو په شتون سره ترسره شوې او علی بیات وتوانې چې دغو سیالیو لقب ترلاسه کړي. د دې سیالیو تنظیم کوونکي وایي د دغو سیالیو له ترسره کېدو یې موخه د ولایتي سیالیو لپاره د دغه ولایت د غوره شخصیتونو لوبډلو د غوره څیرو پیژندنه ده. د یک ټلویزیون قدرمنو لیدونکو، د نن پښتو خبرې ټولګه همدلته پای ته رسیږي. لملتیا مننه، الله مومن.